خب تصویر مال به تصویران یاد سر ټول دا کې ښه صحیح ده کاغذ باندې خو ټلې کراټه ده ښه دې شي روکوي ښه نیمه پر خپل له سلو مارځه دا څنګه مړه یو بار دلته راځي خو بار نه لا صبر شي او د دې شپه مې چټي دا اوس بیا ویني چې روټي لا بیا ځان راتومه نو ته صبر هم تا خو تیر کاوه